Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Deiru kadarmano, goiru kabailo, the body subdivision tour. Usidun ko assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malgariyo, itwar pawrez dimug sabola pa dri baje salor baje chikun conventiono. Ege pa wale sar mug DC Khyber la یو اپلیکیشن ورکړاو چې پاغه کې د دغ پروګرام د پوره موږ ته غوښتي وای نو سی هغه نو سی باندې تقریبا او تورځې کم زیات ولګې دي نن 4:30 بجې موږ له دایت لو ملو شو چې هغه نو سی موږ لا پریزن دي حالات خرابې دو د دشتګردي چې کوم د ملټنسي حالات جوړ شوی دی پر لوکا کې د امن او د امان پدا والے سره غوول چې لا حالات کلیر نه دي د پروګرام لا حالانکه د موږ دغه پروګرام چې کوم دی دا په یو کمپاوند کې دیننه وو دا په یو خاص سیف زوی کې وو خو هغه به وجود موږ له د اجازه ملو نشو چې دا ظلم او جبر وکړو د موږ سره د موجوده انتظامیا لهذا چې دا نه مخکې کوم پروګرامونه شوي دي که هغه په تیرو کې شوي دي او که هغه په بواړه کې شوي دي هغه یې تاسو په وړاندې دي چې دا کوم یک طرفه د یوې پارټۍ سره کوم ظلم او جبر شروع دی عوام دی چې کوم دی په دا آګاه وي چې دا ظلم چې کېږي دا د موږ کوم تحریک ته دی حقیقي ازادۍ په دا عمل کې د آئین او د قانون حکمرانۍ په دا عمل کې د غلامۍ او د ازادۍ چې کوم تحریک شوی دی دا په دغ بنیاد باندې د تحریک انصاف سره ظلم او جبر دی لهذا د عوامو د آګاهۍ دپاره نن چې دا لایو زه درغلم نو یې دغې مقصد دا دی چې سبا پروګرام د دغې په وجه چې موږ څو عدالت له د دغې په وجه باندې موږ دا پروګرام کینسل کړو د دریو څلورو بجو سبا د اتوار د ورځې چې کوم پروګرام و هغه موږ کینسل کړو او انشاءالله ولعزیز موږ چې کوم پیټیشن دایر کړو او کله موږ له عدالت د دغې اجازات رو کې دوباره به بیا موږ چې کوم دی په همدغ ځای باندې پروګرام کوو تاسو له به باقاعده د دغې اطلاع درکوو الله هم ډېر قدردان کوو خوشحال او آباد اوسئ مهرباني اسلام